تاسې له اس بي اس پختو سره یاست. د هوا پیژندنې نړیوال سازمان د اقلیم د جدي خطرونو په اړه خبرداری ورکړی دی. په غزه کې د اسرائیل او حماس ترمنځ جګړه له 400 ورځو څخه واوښته. او افغانستان د یو ورځنیو سیالیو په لوبلړۍ کې بنگلاديش ته ماته ورکړه. او سم پام وکړی بشپړ خبرونو ته. د هوا پیژندنې نړیوال سازمان د اقلیم د بدلون د جدي خطرونو په اړه خبرداری ورکړی، ځکه چې د نړۍ د تودوخې نوی ریکارډ لوړې کچې ته رسیدلی دی. د دغه سازمان په وروستي راپور کې راغلی چې په 2024 کال کې د نړۍ د تودوخې درجه 1.15 سانتي ګریډ ته رسیدلې ده، چې د پخوا په پرتله د پام وړ زیاتوالی کوي. له همدې امله 2024 کال تر ټولو ګرم کال بلل شوی دی. د هوا پیژندنې نړیوال سازمان عمومي منشي سیلست ساولو وای نړۍ له چاپیریال او بشري ناورین سره مخ ده. The state of climate update confirms that 2024 is on track to be the hottest year on record, hotter even than 2023, which smashed all previous records. 2015-2024 will be the warmest 10 years on record. The pace of climate change in the space of just one generation is alarming. د متحده ایالاتو د اقلیم استازي د ملګرو ملتونو د اقلیم سرمشریز ته ویلي چې هغه د متحده ایالاتو په ولسمشریزو ټاکنو کې د ډونالد ټرمپ د بریا له امله سخت مایوس دی. جان پودیستا دغه خبرې د آذربایجان په باکو کې د اقلیم سرمشریز ته د وینا پر مهال کړې دي. خغلی پودیستا ویلی د ترامپ اداره به یو بدلون راولي او د اقلیم له بدلون سره د مبارزې لپاره د شوی پرمختګ ډیری برخه به بیرته په شاتګ ولري. نوموړي پر حکومتونو غږ کړی چې د متحده ایالاتو د پاک انرژي اقتصاد باندې باور وکړي. In January, we're going to inaugurate a president whose relationship to climate change is captured by the words hoax and fossil fuels. He's vowed to dismantle our environmental safeguards and once again withdraw the United States from the Paris Agreement. That is what he has said, and we should believe him. د آرام سمندر د اقلیم د ځوانانو مشر وایي سږ کال د ملګرو ملتونو د اقلیم سرمشریزه د آسترالیا لپاره یو مهم فرصت دی چې د قوي مشرتابه رول ولوبوي، ځکه دغه هیواد غواړي په 2026 کال کې د دغې غونډې کوربتوب وکړي. د ترکیې په پرتله د آرام سمندر له هیوادونو سره د آسترالیا لخوا د دغې غونډې د کوربتوب چانس لوړ بلل کیږي. د ملګرو ملتونو د اقلیم غونډه چې اوس مهال په آذربایجان کې روانه ده، د یوې اعلامیې په خپرولو سره به پای ته ورسیږي. رابرټ کرور له کریباتی څخه اس پی اس ته ویلي، حتی که امریکا نشي کولی توپیر رامنځته کړي، آسترالیا کولی شي رامخته شي. This is an important time for Australia to really step up and say, I'll be the one to make the difference. If they can't make a difference, they can't do that. I'll do it for the Pacific nation. په استرالیا کې د افغانستان سفارت وایي د دغه سفارت قونسلي چارې به دوام ولري. د دغه سفارت لخوا په یوې خپرې شوې اعلامیې کې راغلي چې په دې وروستیو میاشتو کې د طالبانو ډلې هڅې کړې دي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت سیاسي او قونسلي نمایندګیو قونسلي چارو کې خنډ رامنځته کړي، مګر د دوی فعالیت به دوام ولري. په خبر پاڼه کې همدار از راغلي چې دا ډول چلند د خلکو د آزار او بشري حقوقو د ښکاره نقص نه ښه ده، او همدارنګه د نړیوالو کنوانسیونونو څخه ښکاره سرغړونه ده. د دې ډلې د کورنۍ او نړیوال مشروعیت نشټوالي له کبله هغوی ان له افغانستان څخه بهر هم هڅې کوي چې افغانان وځوروي
او نارامه کړي. په داسې حال کې چې په غزه کې د اسرایل او حماس ترمنځ جګړه دوام لري، د سولې دوه فعالان چې اوس مهال په استرالیا کې دي، د اسرایل او حماس ترمنځ د دایمي اوربند او د اسرایلی یرغمل شوی خوشی کولو ملاتړ کوي. ډاکټر شهد بشاره یو اسرایلی فلسطینی عربه ده. هغه وایي دوی به په غزه کې د جګړې د پای ته رسولو لپاره پر اسرایلی حکومت فشار ته دوام ورکړي. We definitely do have hope because we are working together, we are doing and amplifying our voices, and we see the recruitment of more and more public coming and joining us. Our government is doing anything to keep the status quo, to keep the war. We are doing everything to stop them or to try to pressure them in order to finish this horrific war. د استرالیا په سیدنی ښار کې د افغاني فلمونو دوه ورځنی فستیوال پای ته ورسید. د جمهوریت له سقوط وروسته طالبانو په غیر رسمي ډول موسیقي او فلمونه منع کړي، مګر په استرالیا کې د افغانانو یو ډله هڅه کوي چې د استرالیا په ښارونو کې د افغاني فلمونو د فستیوالونو په جوړولو سره افغاني سینما ژوندۍ وساتي. په استرالیا کې د افغاني فلمونو نړیوال فستیوال له تیرو 9 کلونو راهیسې هر کال د استرالیا په یو شمیر ښارونو کې جوړیږي. دغه فستیوال لومړی ځل په 2018 کال کې د افغان فلم جوړونکي فهیم هاشمی او په سویلي استرالیا کې د رضاکارانو د یوې ډلې لخوا پیل شوی دی چې هر کال جوړیږي. ښاغلی هاشمی اس بي اس پښتو ته ویلي چې په داسې حال کې چې په تیرو کلونو کې دغه فستیوال له اډلیډ ښار څخه پیلېدو سکال له سیدنی ښار څخه پیل شو. په دې اړه به لا ډېر جزئیات له خبرونو وروسته په رپورټ کې واورئ. په غزه کې د اسرایل او حماس ترمنځ جګړه له 400 ورځو څخه واوښته. په داسې حال کې چې بې ځایه شوي فلسطینیان په جګړه ځپلې سیمه کې د ژوندي پاتې کېدو لپاره له سختو ستونزو سره مخ دي. دغه شخړه وروسته له هغه پیل شوه چې حماس د تیر کال د اکتوبر پر 1 د اسرایلو په اسرایلو بریدونه وکړل او جګړه پیل شوه. د غزې د روغتیا وزارت معلوماتو لمخې له هغه وخت راهیسې لږ تر لږه 340,000 فلسطینیان وژل شوي او تر 100,000 زیات ټپیان شوي دي. د غزې یو بې ځای شوی محمد ابوالقرا له خپلو 5 ماشومانو سره د جبالیا په ښارګوټي کې ځای پر ځای شوی. هغه وایي 400 ورځې د 400,000 کالو په تیر احساس کړي. افغانستان د یو ورځنیو نړیوالو سیالیو په لوبلړۍ کې بنګلادیش ته ماته ورکړه. تیره شپه افغانستان په درېیمه یو ورځنۍ لوبه کې بنګلادیش ته په 5 وکټو ماته ورکړه او د دغې لوبلړۍ بریا په خپل نوم ثبت کړه. بنګلادیش د پچی تر ګټلو وروسته توپ وهنه غوره کړه او د 8 لوبغاړو په سوځېدو سره یې افغانستان ته 215 منډې هدف وټاکه، مګر افغانستان دغه هدف په 8 اورونو او 2 توپونو کې پوره کړ. رحمان الله ګربز د دې لوبې د غوره لوبغاړي جایزه وګټله. د دغه لوبو له پیل مخکې د کرکټ بورډ وایند سید نسیم سادات اس بي اس پښتو سره په خبرو کې ویلي و چې ډاډه دي چې افغانستان به له بنګلادیش څخه دغه لوبلړۍ وګټي. اوس هم پام وکړئ د هوا حالاتو ته. په سیدنی کې وریز، د باران امکان شته، د تودوخې لوړه درجه 24. ملبن کې هم د باران امکان شته، د تودوخې لوړه درجه 25. پرت کې ډیر لمر، د تودوخې لوړه درجه 25. په اډلیډ کې هم ډیر لمر، د تودوخې درجه 26. هوبارټ کې لمر، د تودوخې لوړه درجه 23. کانبرا کې باران او د طوفان امکان هم شته، د تودوخې لوړه درجه 24. په نیوکاسل ښار کې باران، د تودوخې لوړه درجه 25. په بریزبن کې هم باران، د تودوخې لوړه درجه 29. په داروین کې بیا ډیر لمر، د تودوخې لوړه درجه 26. او له استرالیا څخه بهر په کابل کې ډیر لمر، د تودوخې لوړه درجه 14 او ټیټه 3. په پېښور کې نیمه ورځ، د تودوخې لوړه درجه 26 او ټیټه هم 14. دا هم د استرالیا ډالر پر وړاندې د نورو اسعارو بیې. د استرالیا او ډالر 6.5 امریکایي سنټه،
یو استرالی ډالر 2.5 یورو سنت او 1.5 برټانوي پنسا د استرالیا او ډالر 15.5 هندیو کلدارو او 103 پاکستانیو کلدارو سره برابرېږي. د استرالیا او ډالر د متحده عربی اماراتو له 2.4 درهم سره برابرېږي او د استرالیا او ډالر 4.4 افغانۍ کېږي. خبرونه همدومره و. لملتیا مو مننه کوم. کاغوړی دغه سنوري کیسې هم اوري نو د خپل پودکاسټ ګوګل پودکاسټ یا هم د خپل خاکي پر پودکاسټ یوو اوري.